سلامونه د کورم زلا کورم ټولو ملګرو د زړه تعالی سلام درته وایم. د کورم شه د نن چې کومه جګړه روانه ده په ولا ډیر زیات په پریشان یو. خدای دې وکړي چې زر کې بند شي، خدای دې وکړي چې هیڅ نقصان نه وي ستدلای، چې کوم رسدلای بیا خدای دې هغه کم کی. ملګرو ما ویل هم ما په تفصیل سره پاغه غاک خبره کړې وه نن چې کوم دا ډیوه ریډیو سره زما انټرویو وه، خو بیا هم زه دا وایم په هغه کې ما دا خبره کړې وه دلته تاسو ته هم کوم. که تاسو پوهیږئ ما ته مشوره راکړئ که زمونږ په تګ باندې څه کېږي، مونږ به لاړ شو جولای به دواړه طرف ته وغوړو چې ټول عمر خیر دی، مونږ مه منئ هیڅ مه منئ، خو په خپل منځ جنګ ما سره کوئ، جګړې ما سره کوئ، دغه نه دواړه طرف ته پښتانه ورونه مړي، نو دا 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 ډېر غټ نقصان دی چې پښتانه خپل سره وژني. او که چیرې وایي چې نه دا هم فرحال مناسبه نه ده، جرګه پہ پوهیږئ هم، نو تاسو ته د خپل کلي وطن حالات شپ هته لګیږي، کوم قسم جرګه یادوئ هغه به جوړه کړو، هغه به په منځ کې ورغوله شو د چا چا د وي. که هغه نه وي هم دا هم یو طریقه ده چې یو د سپینو جنډې لاریون جوړ کړي چې منځ ته کښېنو چې یاره جنګ مه کوئ که نه د امن جنډې. نو څه یو طریقه که تاسو په ذهن کې درځي څه زموږ خدمات به بیخي تاسو ته وي چې څنګه هم د کورم ایجنسی د کورم ضلع ملګري په کومه طریقه هم تاسو پوهیږئ چې دا مسله حل کېدلی شي، موږ به ستاسو سره ولاړ وو چې دا مسله په خبرو حل شي، جنګ نه وشي، دواړه طرف ته پښتانه دي، دواړه طرف ته هغه خلک دي چې خپل جنګونه وهلي دي، سخت په د پښتانه خپل هم په عذاب شي دي چې په خپل منځ کې هم جګړې راشي، دا لوی نقصان دی. نو تاسو هر کله موږ درته حاضر یو، خدای مو خوشحاله را آباد.